پوهنتونونو کې د نجونو زده کړې بندول د پاکستان او حامد کرزي غبرګونونه. پاکستان وایي ناهیلي شوي یو جزئیات یې هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان وایي اسلامي امارات پر خپلې پرېکړې بیا کتنه وکړي. د اسلامي امارات له لورې په پوهنتونونو کې د نجونو زده کړیالانو د زده کړو بهیر ځنډېدو ته د غبرګونونو په لړ کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د دې پرېکړې په اړه ناهیلي ښودلې او له اسلامي عمارته یې غوښتنه کړې چې پر خپلې کړې پرېکړې بیا کتنه وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت نن چهارشنبه د لیندۍ دیرشمه په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې د نجونو زده کړو په اړه د دغه هیواد دریځ روښانه او ثابت دی. د بهرنیو چارو وزارت زیاته کړې، موږ باوري یو چې هره ښځه او نارینه په اسلام کې له زده کړو له مساوي حق څخه برخمن دي. خلک بیا وایي پاکستان ښه پوهېده چې طالبانو بدلون نه دی کړی او د همدې ورځې لپاره یې پر افغانستان واکمنان کړل چې افغانستان له پرمختګه شاته کړي. خو بلخوا د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي د نجونو پر مخ د پوهنتونونو د دروازو د تړلو په تړاو د سرپرست حکومت پر پرېکړې خواشیني څرګنده کړې ده. کرزي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، د هیواد پرمختګ، آبادي او ځان بساینه د دې خاورې د هر بچي، نجونو او هلکانو په تعلیم او زده کړې پورې تړلې ده. حامد کرزي ویلي، د زده کړو مخنیوی نه یوازې د افغانستان پرمختګ او هوساینې ته زیان رسوي، بلکې هیواد له لا ډېرو ستونزو سره مخ کولی شي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي پر سرپرست حکومت غږ کړی چې د سوکالۍ او د هیواد د ملي ګټو د تامین لپاره د نجونو پر مخ د پوهنتونونو، ښوونځیو او تحصیلي بنسټونو دروازې څومره ژر چې کیدای شي بیرته پرانیز. حامد کرزي تر نږدې دوه اونیو بهرني سفر وروسته نن چهارشنبه بیرته هیواد ته راستون شوی دی.